عظیم ګران کتون کې اوسلې بیا تاسو خوګ دوستاسو خوګ ملګری ملک سلطان تاسو ورته آزاد نیوز په شمنه حاضر ده. قدرمنو عزتمن دوی وخت کې زه په پاک مدینه هوټل مخې ته ولاړم چې تاسو وینئ چې په دې وخت کې د دې هوټل یو ډیر مردان کې مشهور هوټل ده. دا بالکل چوک په مس کې ده او کتون ګډ ډیر خلک د دې هوټل صفت کوي نو موږ وې چې راځي موږ یې وینو چې دې هوټل کې سړي زما سره اوسې راځي. سره خبرې کو. السلام علیکم. روکی څنګه خیر دی؟ دا کم دی سلام تعلق پوهان غوښنه دره تو یې جوړل ته کم وخت راغلی؟ ما هو درې پر راغلی. ما څنګه د دې ټیسټینګ کانا سموځي درګ یار؟ ما هو پکې ډیر نه پیل خال او کباب په سره راغلی. ما داس نه چې مې کباب لا جواب خو په خري نور خلکو ته سوې د مردان نو بس کوم ماته صفات کړو په بازار لاله مدد تا زنده باد. کتونکو په دې وخت کې چې کم دی دا تاسو وینئ دلته یو مزیدار لوکیشن دی او د هغې نه علاوه چې کم دی د ناستې پاستې دلته کې یو ډېر زبردست دغه دی. دا یو ګاډي کې ملګری راغلی دی را غالباً چې ده به هم دلته خوراک کړي. السلام علیکم. خیر دی الحمدلله. شیشه لږه ښکته کښېنه چې یو دوه تپوسه درنه وکړم. دا راته ووایه چې تاسو دې هوټل ته د کله نه راځئ؟ یاره زه خو د چا په دغه رالم ما ته د دې خوراک ډېر ښه دی. څنګه نو ښه دی؟ ولې نه دی ښه؟ ما خو لږ هم خوړو دا ځان سره مې وام خوشتو. او دا کوم ځای نه راغلی؟ زمونږ شمسی روډ باندې ځای دی. جی مردان نور خلکو ته نو هوټل خو ډېر زبردست دی، خوراک هم ډېر ښه دی. راشه وګوره چیک. ډېره مننه جی، ډېره مننه. چې انسان ته کوم ځای مزیدار شی ملاوي نو هلته ځي؟ غالباً چې تاسو په ګاډي کې راغلی په دې مهنګایي په دور کې تاسو به ډېر زیات پټرول هم سوځولي. بالکل. او دې ځای ته راغلی نو دا څه داسې خاص دی؟ موږ له میلمانه هم راغلی د حسن عبدال نه. جی کوم میلمانه دي؟ راځئ کتونکو د حسن عبدال له دې میلمه سره هم خبرې کوو. پښتو وایي ګردو وایي روڼه څنګه ښه؟ شکر دی تاسو ته په مردان پر اتک باندې هرکلی وایو او موږ وایو چې الله تعالی دې وکړي چې تاسو د مردان د ځان سره ډېر خواږه خواږه ګولنه اوسئ. خو دا راته ووایه چې دې هوټل ته راغلی په دې هوټل کې هم خوراک وکړو؟ دلته خو پیل هم راغلی و، نن دا بس دویم ځل دی زموږ. څه مو خوړل دلته؟ هم بس کباب او روش. او ځان ځان لم خوړل؟ ځان له تاسو باندې لیم خوړو. یار دا راته ووایه چې کباب څنګه؟ کباب یې خو ماشاءالله ذایقهدار. خو او ماشاءالله ښه دی. نو تاسو د دې ځنه چې د مردان نه ځئ نو مردان به یاد ساتئ؟ ولې نه، همیشه به یاد ساتئ. خلکو ته څه میسج ورکول غواړئ؟ بس دا میسج کول غواړو چېر کله راځي نو بس باید دلته پکې خوراک وکړي. هوټل کې ماشاءالله ذایقه یې ښه ده. زنده باد. الله دې خاده او آباد ورسوه حسن عبدال ته. چې کتونکو دا ملګري زموږ راغلي وو د حسن عبدال نه، راځي کتونکو نور هم چې کوم دی ګورو دلته کې ملګري راغلي. تاسو به اوریدلي په خوا به د اکبر باچا کلا وه، د اکبر باچا هغه لټان چې بېته وي دلته کې چې دا مزیدار خوراک وکړي. دا خلک د ډېر لرې نه راغلی دی، په دې ګرانه ګرانۍ کې دوی خپل پټرول خرچه کړي دي.
یقین وکړه چې په دې وخت کې پېټرول ډېر زیات ګران دي، خو انسان چې څه ګټه وټه کوي نو هغه د خپل عزت او د خپلې خېټې دپاره کوي. نو چې یو انسان په خېټه باندې ښه شی ونه خوري نو د هغه هغه ګټه چې کم دی د یوې پیسې هم نه ده. همدغه شان دي پښتانه دي راغلي دلته ناست دي، یقینا چې دلته به څه نا څه مزیدار وي چې دوی راغلي او دلته ناست دي. اوس کې یو ملګري سره خبرې کوو. سلام روجانا څنګه؟ خیر دی شکر. طبیعتونه ښه؟ خیر دی شکر دی. مهنګایي شته؟ مهنګایي خو ډېره زیاته ده. دا چا زیاته کړې؟ نو بس دا خو مونږ د خلکو په خپله باندې چې کم دی نو سیوا کړې ده که نه. چا سپوټر آلی؟ مونږ خو د حق سره ولاړو که نه. حق کې څوک ولاړ؟ نو حق کې خو بلخال عمران خان ولاړ دی. ټولو خو چکې والی چېره مهنګایي ده، مهنګایي ده که نه. نو دی دی اوس روزي که نه. پیٹرول چکم دے پہ 150 روپے دی تا گران کار دل وہ چکم دے دا 300 ویدار زان دی کنا نو دا خو زم گا خل گلا پکا با خو بیا چکم دے نو جلسہ دا عمران خان تا سوب کی شرکت نا نو دا خو یواز عمران خان پدی خبر باندې نه دے پڑ کنا مولا پکا رچ رخ پلا زان روز دا روڈو نہ بن کو جنگ دا پاکستان دا جنگ دا پاکستان دے پدی باندې عمران خان پڑ دی دا جنگ زما استاد بچی دا زما استاد بچی دی وختي میرا 200 پیٹرول واچول ما کو وای پکې نه شولی لکار پم والے مرین نه رانو ما پکې واچو اوس راته دا ووایه که نه چې تاسو څه څه وخوړل ماشاء الله مونږ خو دې دغه له راځو چاول له راځو دې ډېر مزیدار چاول پخی او هره جمعه راځو دې نور خپل تاسو د کوم ځای نه راځو مونږ ګوجر ګړې نه راځو د خپل دې نور مردان دې عوام ته تاسو څه وایي چې هغه دلته راشي دا خو ښکلې ځای دی او مطلب لکه دا عملی چې کوم هم دا دام ښه ده که نه په طریقه باندې خبرې ریټ هم کم دی دومره ښایي ریټ نه نن سبا په دې مهنګایي کې چې کم دی نو دی زما په خیال د چاول دا پلیټ په 200 روپۍ باندې ورکوي تاسو چېرته داسې هم کړي چې چېرته هوټل ته تللي په خپله هم خوراک کوي او غریب هم لیدلی په هغه هم چېرته بالکل مونږ چې کم دی اکثر ځان سره کینو یا والا پیسې ورکو یا د هوټل والا ته ووایو یاره دلته داسې روټۍ موټۍ که نه او هر چاله پکار لکه دا خو ویل نه دي پکار که نه خو لکه خامخا انسان دی زړی کی کم دوستان مس کوي چې په دې وخت کې تاسو راغم وي یاره زمونږ یو ملګری شهزادی نوم دی خو سه واده کړی نو عجز ګډوډ دی نو هغه بس خپه یو خپه مس کوي په یو سم ماته رنګو کو خو عجز روغ نو وته سم مسلی وي تاسو هغه له کور را نوي لکه دا تاسو څنګه مرګره چې بي واپاشو په خپل هغه چې کوم دې د کور خوراک کوي تاسو پرې خوري یاره بس بی واپاشو د واده نه پس بی واپاشو پته نه لګي چې څه مسله ده واده نو تا واده کړې جی ما کړې ته بی واپاشو نه جی نه بس دې مرګرو سره اکثر زه روزم دی له رنګونو ورکم یاره تاسو روزه روزه درېمه میاشت مې د واده وشوه دم کېدی چې ستا خپله کور ودانې خوښه او کېدي نه نو څلور خو پرز دي که نه بس کوشش به کوم